مخکی جمعه باندې ما د سردار کونین د هجرت واقعا اما شروع کړی و سپدی مخکی جمعه کې بیان شو والحمدلله زمنګ د ملګرو دا بیانات اوریدل دا ان شاء الله په اخلاص بنا دي نو موږ سره یو قسم تعاون کوي یو چا ذهن کې بدا خبر راغلی و چې مولانا صاحب د دې کوټې د سردار کونین نه ګیره چا اچولې و او دې کې غټ کافران مرداران سوق ورونو امیش تپارا چې پیغمبر دردېدلی نو دا اکثر د خپل قوم نه دردېدلی دا تاریخ گواه دی په دې باندې که تاسې موږ مطالعه وکړو د دې پیغمبرانو حالات زندگی وګورو نو هر یو نبی د خپل کور نه ډېر زیات دردمند شوی دی نو ګیره د سردار کونین د کور نه چې جبرائیل امین راغی او مشورې د کافرانو اوریدلې و او د هغوی کومه فیصله شوې و نو فیصله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جبرائیل امین راوړه د زړه په غوږ باندې دا واقعه ووري اسلام دومره آسان نه راغلی څنګه چې موږ ته داسې ویډیا ملو شوی دی نو نن به څو خبرې کوم ستاسې د تقریر عنوان بداوي ان شاء الله د یو دوو الکانو ذکر بکوم یو الک چې په آقا مین دی داغه نامه د حضرت علی رضی الله تعالی عنه او یو بل الک دی چې د سردار کونین تای د کافرانو حال راوړلو هغه عبد الله بن ابي بکر دی نه د دوه وړو وړو الکانو چې د 12 کالو نه عمر د یو کم دی یو لګ ډیر دی چې لګ ډیر دی هغه علي شیر خدا دی چې کم دی هغه عبد الله بن ابي بکر دی د پلار قربانیم د هېرېدو نه ده د ابو بکر صدیق خود زوی قربانی او محبت په میاد ساتو ان شاء الله نو د نن تقریر عنوان دا دی د دوو الکانو بهادری د یوې جینۍ چې هغه به مور د مؤمنانو جوړیږي عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د هغې ذکاوت د هغې فهم د هغې په دې دومره عمر کې دومره لویه تجربه او دومره کلکه حافظه او یو د دې خور د چې د هغه نامه ده اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها وارضا د دې بهادری به ان شاء الله نو د دوو خویندو د یو ورور او د یو پلار او د یو زوم او د ترزوی او ډیر په نبی علیہ السلام ګران د علی المرتضی رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ان شاء الله د دې دریو دو الکانو یو معمر د عمر خاون د آقا سره د مینې او دو جنکی یو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها یو اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها زمن کې د فهیره رضی الله عنه چې دا غلام آزاد شده د ابو بکر صدیق ته داغه بهادری ان شاء الله او د آقا مبارک د کور نه ګیرا د ابي جهل چې کومه فیصله په دارالندوه کې وشوه جبرائیل امین راغی او په دې زمن کې با هغه خلق ته لګیا دهانی کو چې کوم د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په شان اعتراض کوي هغه له جواب ورکوي ان شاء الله د علی کرم الله وجهه په خله مبارک باندې چې تاسو د علی صاحب د محبت دعوه کوي نو تاسو وګورئ روایت د امام عیانا رحمه الله روایت د حضرت حسن بصری رحمه الله چې دا امام حاکم را نقل کړي د روایت د چا
دا علی المرتضی رضی اللہ عنہ چھ دا ابو بکر صدیق دا ہجرت دا نبی علیہ السلام سر انتخاب چھا کڑے دا ابو بکر صدیق دا نبی علیہ السلام سر دا ہجرت انتخاب چھا کڑے دا سو خبر ذہن کے واچا گئی بے با انشاءاللہ پا خبر باندے خپوش رنبے خبر ہو دارن ندوہ کی میٹنگو شو چار پیرا کافران دی پیسل پدی اتفاق راگے چی پیغمبر با قتلو ظالمان فیصل اکڑلا ابو سفیان چی دا نبی علیہ السلام سخرم دے دا امیری معاویہ پلارم دے دی وقت پوری ایمان نہ دے راوڑے لیکن یاد ساتھی اللہ کل کلد انسان نا یو حرکت خوخشی ابو سفیان اوتو رضی اللہ عنہ ابی جہل ورتوی او ابا سفیانا اولی لارے مشورینا ورتوی عجیب خلق تاسی ہیں خپل کوي د چان نمنئی قتل ولداغی استاسی سنگ ذہن منی بی پلارا رالوی شوے دے ستاسی ٹول امانتنا غسر پرات دی ستاسی ٹول روزگار داغی پا مشور روان دے قتلی صلح کوئی پریگی دئی ملگرو تے سزاور کی مرگری بے کمشی ابی لہب ورتدا سے مخام خود رے دو ورتوی تابان دی زما دیر روی اعتمادو چت دیر اخیار انسانے ابا سفیان اخیار نہیں دا ظالم ورتوی ابی لہب سکت رد نبی علیہ السلام سکا تو اخیار نہیں منگ داغی ملگرو تا سمرا سزاگانے ورکڑے داغی ملگری منگا پتو دو شگو آچول داغی ملگری منگا پا انگار دو اور آچول داغی ملگرو تا منگا میشتی روٹی ورنکڑلا لیکن ارورس پاگی تکلیف سیوا کی گی داغی من محبت رسول اللہ سر ڈیری گی داغی تکلیف باندے داغ ملگری کمی گنا رز مرگری سیوا کی گی ابا سفیان ساتر پوگوا چولاڑو ذکر اللہ ایمانم ورنسیب دے وجنا روافظ تمنگ ودا اللہ نو یری گئی تشپا لا الہ الا اللہ بخلاسی گئینا دا صحابہ شان او منئی دا صحابہ مقام او منئی علی شیر خدا خو زمن دا سر تاج دے علی شیر خدا من چاہتا ورکونا اہل بیت من چاہتا نپریدو اہل بیت زمن ایمان دے اہل بیت زمن عقیدہ دا اہل بیت منائی واللہ باللہ دا رسول اللہ گوانڈی توب دے زمن ایمان دا دے حسین منگ باندی گران دے حسن منگ باندی گران دے عباس منگ باندی گران دے واللہ داوی دخپی ذر خورے منگد دنیا د جواہراتو او د سونی برابر نگنو سونا داوی پا مخ کے صدا جواہر او ملاغہ لری داوی پا مخ کے صدی لیکن کمال لا دے چد رسول اللہ ٹول ملگرو تد احترام لا سوچت کو راضی زمنگ دا ابو بکر صدیق شانو گو رہے راضی زمنگ دا عمر ابن الخطاب شانو گو رہی دا زڑ پستر کو باندی داوی شان گو رہی دا تعصب پا نظر ورطا گو رہی ماں واللہ دا ابو بکر تاریخ کو گو رہی قسم دے دا زڑنا بخلق زویم دستر گنا اوخ کے نا وینی براوانی شی قسم دے داوی دمر قربانے نہیں دی خواہ بس فیصلہ اوشوا لارل سردار کونین تا جبرائیل امین راگ ماتا سلا تقریر سر کی او عنوان کی خودو آغدا
چې ابو بکر صدیق په خپل اډر داغي انتخاب شوه او که چای انتخاب کړي مونږ نوایو مونږ بلان شو امام حاکم تا امام حاکم روایت را نقل کړي دے امام حاکم روایت د چا راوړې اے روافض ووري اے د ابو بکر مخالفین ووري اے د عمر مخالفین ووري دا زما خبر نه دا امام حاکم راوړې دا قول د علی شیر خدا دے علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں فرمائلی سوئی وہی زما دے پر رب ذوالجلال قسم ہوئی چی مکہ مکرمہ کے ڈیر کسان دی خو اللہ رب العالمین جبرائیل امین را اولے گلو سو گرا اولے گلو جبرائیل امین را گئے گوری ماتا سے تولیو ابو بکر انتخاب خپل شوے نا جبرائیل را گئے سرداری کونین توئی اے دا اللہ حبیب اللہ سلام کئی او بعد سلامنا رب العالمین فرمائی زما محبوب تا او آیا زما حبیب تا او آیا خپل خلیل ابو بکر زان سروالا سوگوالا خپل خلیل دوست خلیل دوست زما خلیل ابراہیم دے او ستا خلیل ابو بکر صدیق دے والا خلیل دی زان سرا نو دا ابو بکر انتخاب چاو کو اللہ کو نو پتہ او لگی دا چی دا شان دا ابو بکر کے روافظ دروغ وائی او پا علی صاحب دروغ وائی علی صاحب وائی او دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ انتخاب اللہ کرے او سردار کونین تا محبوب سوئی زما دا شین سادر واغندا زما سو کا شین سادر واغندا زما پا بستر باندے آرامو کا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کور کے انتظار کئی زبروانے گم محبوب مبارک ادھر درد خپل کور پا مینس کی او باری تقریر وقت را گئی او بار تقریر دے او تقریر سو کئی ابی جہل کئی چاہتا تقریر کئی خپلو ملگرو تا کئی ملگرو کی سوگ دی اللہ اللہ اکبر اگا خلق ملگری دی دا ابی جہل کم چے لوئی لوئی مرداران اللہ پا بدر کے جہنم تا ارسول سنادی دی قریش ابی لہب سکت را دا پیغمبر قتل تناستے عطبہ ناستے امیہ ابن خلف ناستے دا لوئی سنادی دی قریش او ابی جہل ادرے دو دا تکبر نڈک دا غرور نڈکے دا حسد او دا کنی نڈکے دا نفرت نڈک کلمات استعمال کل او دی اخپلو ملگرو تسوئی تقریر ووری دا ابی جہل لعین وی الکا ستاسی سخیل دے دانن چی پا دے کور کے سوک گیر دے دا غبا دا خیلی وی تاسی لوئی چی تاسی با پا ما ایمان روڑی که ایمان نروڑی نو تاسی با زمان دا مرگرو دا لاسا قتل شئی او بے با تاسی جہنم تا ارسے گئی وی دا تقریر کئی دی دا خبر چی اکڑنو دا خپلو مرگرو نے تپوسو کو وی دا خبر خطا سے اوریدلی دا چی دا خبر دا محمد بن عبداللہ کئی اغی ورطویلی آو سرداری کونین میں دا کور دا میل نا جواب ورکی ورطوی اے لعین ووران اے مکار ووران ما چکم خبر کردی دا زما خبر رشتیا دا اللہ رب العالمین با تاوستا ملگری زما دا ملگرو دلاس جہنم ترسائی اللہ اکبر محبوب مبارک میں داسو کل انداز را جواب ورکو جبرائیل امین را گئے اللہ رب سلام کی اے دا اللہ حبیبا
الله ډیر خوشاله شو